أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض، فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله، والله عنده حسن الثواب. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله، وما عند الله خير للأبرار. وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا، أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. فاستجاب لهم، پس قبول کړلې د دوی دعاګانې ربهم رب د دوی. انی وی فرمایل چې بشک لا اضيع زنزيكم عمل عامل، عمل د هیڅ یو عمل کوونکی منکم لتاسونه. د دې مخکې آیاتونو کې مسلمانانو دعاګانې کړې وي چې خدای پاکه زمون عمل ضایع مکي، مونږ د پورز د قیامت باندې شرمنده مکي، مونږ رسوا مکي، او مختلف دعاګانې مسلمانانو کړې وي. نو دلته کې الله پاک جل شانه جواب ورکو چې تاسو دعاګانې قبول دي، او پتا سو کې بس د یو مسلمان د یو مؤمن نه د خزي او نه د سړی دعا نه رد کوم، او نه بس تاسو اعمال ضایع کوم، په شرط دی چې د عمل چې کوم اصول دي د هغه اصول مطابق عمل وشي، نو تاسو عمل بن ضایع کی. نو دلته الله رب العزت جواب ورکړي چې فاستجاب قبول کړل تاسو دعاګانې، فاستجاب لهم قبول کړل دعاګانې لهم د دوی، ربهم رب د دوی، یعنی رب د دوی د دغه دعاګانې قبول کړل. وی فرمایل انی، الله فرمایل انی لا اضيع، بشک ز نه ضایع کوم عمل عامل، عمل د هیڅ عمل کوونکی منکم د تاسو نه، تاسو نه څوک عمل کوي نو زه عمل نه ضایع کوم. دلته کې مونږ دعا کړې و چې ولا تخزنا، او ته مونږ مرسوا کوي. نو تفسیر جلالین لیکلی چې څنګه الله سړی رسوا کوي، ولا تخزنا یوم القیامت، الله مونږ مرسوا کوي په ورځ د قیامت باندې. رسوي به څنګه وي؟ بافساد ایماننا و اعمالنا، په پاسېدو په ختمېدو د عملونو او د ایمان. چا ایمان ختم شي دا سړی په ورځ د قیامت چې کوم دی رسوایي، یا د چا اعمال الله قبول نکي او اعمال چې کوم دی فساد په اعمالو باندې راشي هغه ځای شي، نو د دې کس په چې کوم دی په ورځ د قیامت رسوایي وي.
نو دلته الله فرمایي چې لا اضيع عمل عامل، زه نه ضایع کوم عمل د هیڅ یو عمل کوونکي منکم له تاسو نه، من ذکر کو سړی وي او انثى کو ښځه وي، کو سړی وي او کو ښځه وي، بعضکم بعضې له تاسو نه من بعض د بعضو نه دي، یعنی بعضې د تاسو نه د دې خو مختلف تفسیرونه شوي دي، خو دلته کې یو تفسیر یې دا شوی دی چې یعنی د الله پاک په فرمانبردارو کې کو ښځه وي نو دا د سړي په شان دی دا، او کو سړي وي دا د ښځې په شان دی، یعنی څنګه بدله چې الله رب العزت ښځې ته ورکوي دقه شان بدله الله په نیک عمل باندې سړي ته ورکوي. او دویمه معنی دا هم ده چې ښځه د سړي معاونه وي، مددګار وي په نیک عمل کې، او سړی د ښځې مددګار وي په نیک عمل کې، سړی د ښځې مددګار وي په نیک عمل کې، او ښځه چې کوم دی سړي مددګار وي. نو فرمایي چې بعضکم بعضې د تاسو نه من بعض د بعضو نه دي، یعنی بعضې د بعضو بعضې د ستاسو نه د بعضو مددګار دي په نیک عمل کې، او د بعضو په تاسو کې بعضې د بعضو په شانتي دي په عمل کې. بعضکم بعضې د تاسو نه من بعض د بعضو نه دي، نو یې خدا معنی شوه چې بعضې په تاسو کې د بعضو مددګار دي، یعنی ښځې د سړو مددګار دي او سړي د ښځو مددګار دي. او یا دا معنی چې بعضکم بعضې د تاسو نه من بعض د بعضو په شانتي دي، یعنی ښځې د سړو په شانتي دي، چې ښځه کم نیک عمل کوي نو څنګه بدله چې الله رب العزت سړي ته ورکوي دقه شان ښځې ته ورکوي په نیکو اعمالو باندې. خو د نیک عمل د قبولیت لپاره څو شرطونه دي. لومبی خدا چې نیک عمل د ایمان سره وي، ایمان لازمي دی. دویم اخلاص، چې یو عمل انسان کوي چې دا خالص ته الله دپاره کوي، د شهرت دپاره، د نمود نمایش دپاره، د دې دپاره عمل نه کوي، خالص ته الله دپاره کوي. او دریم دا چې د سنتو د اتباع سره وي، یعنی د نبی علیه السلام په طریقه وي. یو سړی ښکلی عمل کوي، ایماندار هم دی او خالص په اخلاص سره کوي، خو بیزه حلالوي د سټ ته طرفه شروع کړه، مرۍ نه خلک حلالي بیزه که نه، د سټ نه شروع کړه، نو دا عمل په سنت طریقه نه دا الله نه قبلي، د بیزې مرداره کړله سنت طریقې. نو دا درې وړه شرطونه دي د نیک عمل د قبولیت لپاره: ایمان، اخلاص او د نبی علیه السلام طریقه. نو چې دا پکې نو دا عمل الله بیا ضایع کوي نه ده. فالذین پس ها کسان هاجرو چې هجرت کو هجرت کړی دی، و اخرجو او ویستلی شوي دي من دیارهم د خپل کورونو. صحابه هجرت کړو د مکې مکرمه، خپل کورونه، خپل نسبونه، خپل جیدادونه دا د الله دپاره پریښي. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله هجرت کو نو مکې مکرمه ته داسې کتل، بیت الله شریف ته کتل، وی بیت الله شریفه ای مکې ډېر در کې خوشحاله یم او ډېر در پسې خفه یم، خدا ظالمان مې د کې نه پرېږدي. او چې کله دوباره مکه فتح شوه، فتح مکې په موقع باندې نبی علیه السلام صحابه راغونډ کړل، د مکې مکرمې نه چا هجرت کړی و، خپل جیدادونه یې پرېښي وو. نو په هغه وخت کې چې کوم دی مکه فتح شو نو نور جیدادونه پکې هم د خلکو په مال غنیمت کې رالل. صحابه راغونډ کړل، صحابو ته ویې صحابو تاسو خو زما سره هجرت کړی دی، تاسو نبی علیه السلام ورته وفرمیل تاسو زما دپاره خپل مور او پلار پرېښي دي، خپل جیدادونه مو زما دپاره پرېښي دي، خپلې کټې کوټې خو پرېښي دي. خو صحابه اوس خو مکه فتح شوله نو ستاسو هغه زاړه جیدادونه مونږ سره په قبضه کې رالل او نور هم رالل. ای صحابو تاسو هغه خپل زاړه جیدادونه واپس اخلی کوم چې مو الله دپاره پرېښي او که نه نور دله درکړمه. صحابو یو عجیبه جواب ورکړی دی، وی د الله پیغمبره نه هغه خپل زاړه جیدادونه ستاسو نه اخلو نه نوي اخلو، موږ به د سره حساب کتاب په حوض کوثر باندې، موږ به ستا د حوض کوثر هغه جامونه اخلو، موږ د دې هر څه په بدله کې تا خپل الله اخلو، نو موږ به په حوض کوثر غواړو هلته کې اخلو، دلته هېڅ شی نه. نو دوی د الله دپاره کورونه پرېښي صحابه. نو الله فرمایي چې فالذین ها کسان هاجرو چې هجرت کړی دی، و اخرجو او هغوی ایستلی شوي من دیارهم د خپلو کورونو نه، و اوذو او هغوی ته تکلیف ورکړلی شوی فی سبیلي زما په لار کې یعنې زما په دین کې، وقاتلو او دوی جهاد کړی وو، وقتلو او دوی قتل کړلی شوي شهیدان شوي وو. نو الله فرمایي لأکفرن
نو خامخا به زه لرې کړم لا اکفرن خامخا به زه لرې کړم عنهم د دوی نه سیئاتهم د دوی هغه بدیانې د دوی هغه ګناهونه. الله وایي چې هجرت کړی دی ګران کار دی هجرت کول، خپل کلی او کور. تاسو ته څوک وایي د خپله بونیر پرېږدی او بل ځای ته هجرت که څوک پلړ شي، څومره ګران کار دی. دلته ټول نصیبیان پاتې کېدل، په کومه خاوره کې سړي خړپوسي کړي دا پرېښودل، دا ډېر ګران کار دی. خو صحابو د الله دپاره مکه مکرمه پرېښوده. نو الله ورته فرمایي چې فالذین هغه کسان هاجرو چې هجرت وکړو و اخرجو او دوی وویستلی شو من دیارهم د خپلو کورونو نه و اوذو او دوی ته تکلیفونه ورسولی شول فی سبیلي زما په دین کې زما په لاره کې وقاتلو او دی قتال وکړو جهاد یې وکړو د صحابو وقتلو او دی قتل کړی شو. بعضې صحابه پکې شهیدان هم شو، په جنګ احد کې 70 کسان شهیدان شو. وقتلو او قتل کړی شو لاکفرن نو الله وی خامخا به زه لرې کړم عنهم د دوی نه سیئاتهم د دوی هغه بدیانې د دوی هغه ګناهونه الله وی زه به لرې کړم. ولادخلنهم او تاکید دی پکې ښه ولادخلنهم او خامخا ضرور به ضرور به زه داخل کړم دوی جنات داسې جنتونو ته داسې باغونو ته تجري چې بهیږي به من تحتها لاندې د دې جنتونو نه الانهار نهرونه. 4 نهرونه به د هر جنتي په جنت کې بهیږي. د خوږو اوبو نهر، د شاتو د ګبین نهر، د پیو نهر او د شرابو. خو د دنیا د اسخا شراب بنیغه په هغې به نه سرخوږي وي او نه پکې داسې نشه وي چې بیا سړی د خور مور تمیز نشي کولی. اب خلک د لذت او د خوند دپاره څښي. دا 4 نهرونه به د هر سړي چې کوم دی په جنت کې وتلي. نو الله فرمایي چې جنات داسې جنتونه تجري چې بهیږي به من تحتها لاندې د هغې نه الانهار نهرونه ثوابا دا بدله ده من عند الله د الله د طرف نه. دا جنتونه الله فرمایي دا بدله ده د الله د طرف نه. والله عنده د الله سره دی حسن الثواب ښه ثواب ښه بدله د دې نه ښه بدله الله پاک سره ده. لا یغرنک او هرگز لا یغرنک او تا دې په دوکه کې وانه چوي تقلب الذین ګرځېدل را ګرځېدل د هغه کسانو کفرو چې کافران دي فی البلاد په شهرونو کې په ښارونو کې چې دا کافران تجارت کوي نو دې تا په دوکه کې وانه شي چې دین الله رضا دی. ځکه د کافرانو مسلمانانو ته وی ګوره وي دلته کې موږ مالداران یو، الله را باندې رحم کړل، الله زموږ نه خوشحاله دی او جنت کې موږ مالداران یو. تاسو دلته هم غریبانان یې او هلته هم غریبانان، دلته هم غریبانان یې هلته هم غریبانان. نو مونږ به چې الله دا ملکي را کړې ده، دا سرداري را کړې ده او دا مال او دولت را الله را کړی دی، نو دا دې خبرې دلیل دی چې الله زموږ نه رضا دی، الله به موږ رحم کړی. نو الله فرمایي چې د دې په دې ښارونو کې د تجارت لپاره د دې دا ګرځېدل خشاش بشاش چې دي ګرځي، نو مسلمانانو ته وی ګورې دې تاسو په دوکه کې وانه شي دا خبره. لا یغرنک ته دې په دوکه کې وانه شي تقلب الذین ګرځېدل را ګرځېدل خشاش بشاش ټاټ پاټ ګرځېدل ده الذین ده کسانو کفرو چې کافران دي فی البلاد په ښارونو کې. الله وی متاع قلیل ډېره لږه پیدا ده دي، ثم بیا مأواهم لږه پیدا ده 80 کاله 80 کاله 80 کاله زیات نه زیات 100 کاله پیدا واخلي. بیا الله څه فرمایي ثم مأواهم بیا زید دوی جهنم و جهنم دی و بئس المهاد او ډیره بده ټکانه ده، ډیر بد ځای دی د ورتلو جهنم. به دا 80 کاله مزي والوزي او بیا به کافر مړ کېدل او بس د چې کوم دي خفګانونه شروع کېدل. لكن الذين لكن ها کسان اتقوا چې هغوی او یریدل ربهم د خپل ربنا لهم د دوی دپاره جنتونه دي باغونه دي تجري چې بهیږي به من تحتها لاندې د هغې نه الانهار نهرونه خالدین دي به همیشه دپاره وي فیها به د جنت نه بیا وتل نشته. الله به اعلان وکړي زه ستاسو نه همیشه راضي یم او چېرته به نه خفه شم او تاسو به جنت کې همیش دپاره یې چېرته به د جنت نه نوځي الله. نو دا خالدین همیشه به وي فیها به د جنت کې. خو څنګه به وي نزلا میلمستیا د میلمستیا په طور به وي. دا جنتیان به د الله میلمانه وي. وګوره دې کې یو غټې نقطې طرف ته اشاره ده. مونږ ستاسو چې میلمه شي که نه نو سړی د خپل ماشوم د لوښي نه د خپل بچي د مخې نه چې کوم دی خوږ شی رالی میلمه ته ږدي.
او دا کوربه چې د میلمه سوره ډېر خوراک وي کوربه خوشحاله شي چې اوس زما میلمه خوراک او چې دا میلمه پکې شونو وي سړی خفه شي که ته ولې دا خوراک نه کوي ځکه چې سړی دومره په تکلیف سره تیار کړي که پیسې ورسره نه سړی قرض کړي خو میلمه له ښکلې خوراک پوښ کړي نو بیا چې دا میلمه خوري دی خوشحالېږي میلمه باندې څه غم هم ني نو څومره جنتیان چې وي دي له به الله د میلمستیا ډوډۍ ورکړي الله د میلمستیا خوراک ول ورکړي دا د الله میلمانه دي نو نزلا میلمستیا به د دي من عند الله د الله د طرف نه وما او هغه څه عند الله چې الله سره دي او د دې نه علاوه سره نور هم حدیث کې راځي لا عین رأت داسې څیزونه د الله پاک جل شانه سره دي چې هغه چې کوم دې سترګو نه دي لیدلي ولا اذن سمعت او غوږونو نه دي اورېدلي ولا خطر على قلب بشر او نه د یو انسان په زړه د هغې خیال قدرې تېر شوی دی یعنې داسې څیزونه په جنت کې به داسې څیزونه ومي چې هغه انسانانو دنیا کې لیدلي دنیا کې نقل دی هلته به اصل دي لکه مڼه ده د دنیا کې انسانانو لیدلې ده نو د دې اصل مڼه به هلته دا نقل دی دغه رنګې نور د نعمت چې څومره څیزونه دي نو څه دنیا کې انسانانو لیدلي دي پیژني او څه داسې څیزونه دي چې الله ځان سره پټ ساتلي دي هلته به ورته ښکاره کوي دی نه پیژني دنیا کې د هغې نقل هم دنیا کې نشته دی نو وما او هغه څه عند الله چې د الله سره دي خیر ډېر غوره دي للابرار د نیکانو خلکو دپاره اوس په دې پسې د اهل کتابو مخې ته چې کوم دی بد صفتونه تېر شي اهل کتابو به په پیسو باندې په لږ د دنیا په لږ قیمت سره به چې کوم دی د تورات حکمونه بدلول را بدلول نو الله فرمایي چې ټول اهل کتاب داسې نه وو د عبدالله بن سلام رضی الله عنه په شان دي پکې وو نیکان پکې وو په یهودو کې اهل کتابو کې وان من اهل الكتاب او بېشکه بعضې د اهل کتابونه لمن هغه هم دي یؤمنو چې ایمان راوړي بالله په الله باندې وما په هغه څه باندې انزله چې نازل کړي شوي دي الیکم په تاسو باندې یعنې په قرآن باندې هم ایمان راوړي لکه د عبدالله بن سلام په شان دی وما په هغه څه انزله چې نازل کړي شوي دي الیهم په هغوی باندې یعنې تورات او زبور باندې په دې هم ایمان راوړي خاشعین عاجزي کوونکي دي لله الله ته لا یشترون دي نه اخلي بآیات الله د الله په آیاتونو باندې ثمنا قلیلا لږ قیمت یعنی دی د تورات احکامات نه بدلی د نبی علیه السلام صفات نه پټي په پیسو د وجې دنیا د لالچ د وجې عبدالله بن سلام بیا ایمان راوړو کنه او دا شان چند کسانو چې کوم دی د یهودو نه د اهل کتابو ایمان راوړی کې عبدالله بن سلام رضی الله عنه نو الله وایي چې ټول داسې نه دي څه پکې شته دي دانې پکې شته دي اولئک هم دا خلک دي لهم چې دوی دپاره اجرهم اجر د دوی عند ربهم د دوی د رب سره دی ان الله بېشک الله تعالی سریع الحساب زر حساب اخیستونکی دی زر به الله پاک حساب والي چې کوم اهل کتابو ایمان راوړل دی هغې له به دنیا آخرت کې بدلې ورکړي او چې ایمان نه دی راوړی هغې له به عذاب ورکړي یا ایها الذین آمنو اوس دې صورت دې آیات کې الله پاک یو څو نصیحتونه کوي یا ایها الذین آمنو ای ایمان والو اصبروا تاسو صبر کوئ په مصیبتونو صبر کوئ وصابروا او تاسو په دې صبر باندې مضبوط اوسئ ثابت قدم پې اوسئ ټینګ اوسئ په دې صبر باندې اصبروا صبر کوئ وصابروا او تاسو ټینګ اوسئ په دې صبر ورابطوا او تاسو محکم اوسئ په اسلامي سرحدونو باندې یعنی اسلامي سرحدونه مضبوط ساتئ دا د جنگ اصول دي صبر کوئ چې کافرانو طرف نه کوم تکلیف ورسیږي نو په هغې صبر کوئ او د صبر په باره کې چې کوم دی درې خبرې ذهن کې ساتل پکار دي چې صبر څه ته ویلی شي نو نیکو کارونو باندې مضبوط قایم دایم پاتې کېدل نیکو کارونو باندې دویم دا چې د ګناهونو نه ځان بچ ساتل د ګناهونو نه خپل ځان بچ ساتل او دریم دا چې کوم تکلیف درته در ورسیږي نو جزع فزع جړه هنګولا نه کول چاته ویل نه کوم تکلیف در ورسیږي اب چاته وای نه چې ما ته دا را ورسېدو فریاد به نه کوي بس په هغې باندې بس صبر کوي نو دا درې د صبر خبرې شوي نو صبر کوئ وصابرو او بیا په دې صبر باندې ټینګ اوسئ دا کوم صبر چې کوو ډایرکټ داسې نه چې لږ وخت صبر وکړو بیا د صبر مات کړو بیا دې چې کوم دی غیر شروع کړئ نه نو په دې باندې ټینګ اوسئ ورابطو او تاسو په اسلامي مستحکم مضبوط اوسئ په اسلامي سرحدونو باندې واتقوا الله ویریږئ د الله نه لعلکم دپاره دې چې تاسو تفلحون کامیاب شئ بس دا سوره آل عمران ختم شو او سبا نه به انشاءالله سوره نساء شروع فاستجاب
پس قبول کړه دعا لهم د دوی ربهم رب د دوی انی الله فرمایل انی لا اضيع چې بشک زنه زیکم عمل عامل عمل د هیڅ عمل کوونکی منکم لتاسنا من ذکرند سړی وی او انثى یا خزا بعضکم بعض د تاسنا من بعض د بعض ندی فالذین ها کسان هاجروا چې هجرت کړی دي او اخرجوا او وستل شوی دي من دیارهم د خپل کورونو او اوذو او تکلیف ورسول شوی دي هغوی ته فی سبیلی زما پلار کې وقاتلوا او دوی جهاد کړی دي قتال کړی دي وقتلوا او دوی قتل کړل شوی دي لاکفرن نو ها مخابز لریکم عنهم د دوینا سیئاتهم د دوی بدیانې د دوی ګناهونه ولا ادخلنهم او ضرور بالضرور بز داخل کم دوی لرا جنات د جنتونو دا تجری چل بهیږي با من تحتها لاندې د هغینا الانهار نهرنا ثوابا بدل دا من عند الله د الله د طرفنا ثوابا بدل دا من عند الله د الله د طرفنا والله عنده او الله سره حسن الثواب خبدل د دینا لا يغرنك تا د دوکه کې وانه شوی تقلب الذين ګرځیدل را ګرځیدل د کسانو کفرو چې کافران دي فل بلاد بخارونو کې متاع قلیل لګ پیدا دا ثم مأواهم بیا زید دوی جهنم او جهنم دی وبئس المهاد او ډیر بد زید ورتلو لكن الذين لكن ها کسان اتقوا شو يريدل ربهم د خپل ربنا لهم د دوی د بار جنات دس جنتون دي تجري چې بهيږي با من تحتها لاندې د هغینا الانهار نخرنا خالدین دي به همیشه وي فيها بدی باغونو کې نزلا دا من مستیا دا من عند الله دا الله دا طرفنا وما عند الله او هغه چې الله سره دي خیر ډیر غوړه دي للابرار د نیکانو د بارا وان من اهل الكتاب او بشک بعض د اهل کتابونه لمن هغه هم دي یؤمنو چې ایمان وروړي بالله په الله باندې وما په هغه کتاب باندې انزل جنازل کړل شوی دي الیکم بتاسو باندې وما په هغه کتاب باندې انزل جنازل کړل شوی دي الیهم حغویتا ان تورات او زبور او انجیل ته مراد دي خاشعين دوی عاجزی کون کې دی لله الله تا لا یشترون دوی نه اخلی بیاات الله د الله په آیاتونو باندې ثمنا قليلا لقیمت اولئک لهم هم دا خلق دی لهم چې د دوی د بارا اجرهم اجر د دوی عند ربهم د دوی د رب سره دی ان الله بشک الله تعالی سریع الحساب زر حساب اغستون کې دی یا ایها الذين امنوا ای ایمان والو اصبروا صبر کوئ او صابروا او په صبر باندې قائم اوسئ ورابطو او مستحکم اوسئ په اسلامی سرحدونو باندې واتقوا الله او یریږئ الله نه لعلکم تفلحون د بار دې تاسو کامیاب شئ فاستجاب بس قبول دعا لهم د دوی ربهم رب د دوی انی لا اضيع الله فرمایل چې بشک ز نزيکم عمل عامل عمل د حصو عمل کوونکی منکم لتاسنا من ذکرن کو سړی وی او انثى یا خزوی بعضکم بعض د تاسنا من بعض د بعض ندی فالذین ها کسان هاجروا چې هجرت کړی دي او اخرجوا او وستری شوی دي من دیارهم د خپل کورونو و اودو او غیت تکلیف رسیدلې دي فی سبیل زما بلار کې وقاتلوا او دوی قتال کړی دي جنگ کړی دي جهاد کړی دي وقتلوا او قتل کړی شوی دي لو کفرنا نو خامخا وزلریکم عنهم د دوینا سیئاتهم د دوی گناهونه ولا ادخلنهم ضرور بالضرور بز داخل کم دوی لره جنات اند جنتونو دا تجری چې بهی کی با من تحتها الانهار لاندې د دې نهرونه ثوابا دا بدل دا من عند الله دا الله د طرفنا والله عنده الله سرا حسن الثواب خبد لدا لا يغرنك دا د دوکه کې وانه شوی تقلب الذين ګرځیدل را ګرځیدل ده کسانو کفرو چې کافران دي فل بلاد بخارونو کې متاع قلیل لګ پیدا ده ثم مأواهم بیا زید دوی جهنم دی وبئس المهاد او بس زید د ورتلو لكن الذين لكن ها کسان اتقوا شو يريد ربهم د خپل ربنا لهم د دوی د بارا جنات د جنتون دي د سباغون دي تجری چې بهيږي من تحتها لاندې د دینه الانهار نهرنا خالدین دي به همیشه وي فيها بده جنتونو کې نزلا دا جنتونو کې د دې کې دل من مستیا ده من عند الله نزلا
بالمستیا ددا من عند الله دا الله دا طرف دا وما او هغه سو عند الله چې الله سره دی خیر ډیر غوړه دی للابرار د نیکانو د پاره وان من اهل الكتاب او بشک بعض د اهل کتابونه لمن هغه هم دي یؤمنو چې ایمان راوړي بالله په الله باندې وما په هغه کتاب باندې انزل جنازل کړل شوی دی الیکم تاسو طرف ته وما په هغه کتاب باندې انزل جنازل کړل شوی دی الیهم هغوی ته خاشعين عاجز کوونکی دي لله الله ته لا یشترون دین اخلی بیاات الله د الله بیااتونو باندې ثمنا قليلا لقیمت اولئک هم دا خلق دی لهم چې د دوی لپاره اجرهم اجر د دوی عند ربهم د دوی رب سره دی ان الله بشک الله تعالی سریع الحساب زر حساب غستون کې دی یا ایها الذين امنوا ای ایمان والو اصبروا صبر کوئ وصابروا په دې صبر باندې ثابت قدم اوسئ ټینګ اوسئ په دې صبر باندې ورابطوا او محکم اوسئ مضبوط اوسئ په اسلامي سرحدونو باندې واتقوا الله او یریګه د الله نه لعلکم تفلحون د پاره دې تاسو کامیاب شئ الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين الہ العالمین ته زمونږ راضي شي الله زمونږ لوی واړه ټول ګناهونه معاف کړي الله مونږ ټول ته د قرآن فهم د قرآن پوهه راکړي الله مونږ ټول په قرآن مجید د عمل کولو توفیق او طاقت راکړي الہ العالمین په مونږ ټول باندې ورحمېږي الله د رحم کرم احسان معامله سره وفرمایي الہ العالمین زمونږ دا درس په خپل دربار الهي کې قبول او منظور کړي الله زمونږ دا درس خالص تخپل رضا وګرځي الله حاضر مجمع کې سوق بیماران دي الله ټول ته شفای کامله عاجله مستمره ورک الله کو قورونو کې بیماری دي هغه ته شفای کامله عاجله مستمره ورک الله دې کې څومره قرضداري دي قرضونو نه اخلاص کړي الله څومره پریشان حال دي پریشانه ختم کړي الله څومره نه حق بنديوان دي د بند نه آزاد کړي څومره خلق رزق لړ تنگ دی الہ العالمین رزق وتفراخ الہ العالمین زموږ د ټولو نه راضي شي الله چې کله ران راضي شي بیا نه خفه مشي الہ العالمین موږ د خپل قرآن نه کټ مکي تر مرګ اخیری سرګي پور زموږ د قرآن او د سنت خدمت والی الله خاتم بالخير او بالایمان کی په وخت ځن قدم د زړه په صدق سره په جبه زموږ د ټول مسلمانانو دا کلمه چالو کی لا اله الا الله محمد رسول